خپل ټول ورکر سره ویلي ټول سیاسي پاتو تم ما د مسلم لیگ نو د ملګرو سره خبره کړې ما د جمعه اسلامي سره خبره کړې د بنور سره خبره کوم ټول پاتو سره چې کوم ځای کې هم اولس تم دا وایو چې کوم ځای کې جمعات کې دغه د جمعیت مولا د مولانا فضل الرحمن د پاټې مولا را پاسي او د سیاسي خبره کوي بالکل به نه پرې ده او دې کې نو تاسو مدرګه تاسو خپل نه دی خپل باندې مجبور شي دې د جمعات د دې سیاسي خانې نه جوړې جمعتونه عبادت خانې دي غلبیل را پاسی کوزی تا وی تا کی دو سوڑی دی خدا دی پور ران کا تو ہو غار غاری تک ٹکیا تم زمانے را وستے و سیبت وزیر رسو بسرحت جوڑ دا خواگا دوس و بے غیرت قوم دے کنا چی دا نن تے نا جاری و نن تے نا فریادو نا کنا دا مغا قوم دے کنا او سیاست خود مسلمان ملک دیم د مولا کار کد بلچا کار دے ہاں دا ملک حکومت بدا ممبر او دا محراب کئی لکہ دا ٹولی دنیا حکومت دا مسجد نبوی محراب او امت ممبر کرے او کنے او کرے ابو بکر حکومت پا محراب او پا ممبر او کنے او دا عمر حکومت پا محراب و منبر ہو کنو روس دا چاپ حکومت کے فتح شوے دے دا حضرت عثمان پا حکومت کے فتح شوے